يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وسبح عظمة القرآن هذا غيب مقابلك يو قرآن ولو منتفعون بالقرآن متقين هذا غيب مقابلك دوڑا لذكر يو كافر دا غيب دري حالات أو دا دنيا و دا آخرت سزا دوية مدال منافقان دا غيب انزل اسقبائح ورسل مثالون أو سزا غاني اس ذکر کی مقصد القرآن دی جن القرآن مقصد شروع ذکر قرآن اس خطاب شروع یا ایها الناس اے خلق خبر واورے پیدا سلے کم مقصد لے پیدا اعبدوا ربکم اس دی عبادت خبر شروع آغا خبر چتا سور فاتحہ کہ ویلا ایاک نعبد و ایاک نستعین آغا خبر تے متوجہ کہ اس در رب بندگی و کی دی لے پیدا ہے او دی تے لے کی دعوت توحید سورة بقرة كيو دعوة يو موضوع دا روانا دا الله رب العالمين توحيد دا دي توحيد بمقابل كي دا يهود وغناكار خسلتون وعقائد اغبا ذكر كيو قباحات رسط را روان يا أيها الناس يا خلقهم دا خطاب بقرآن كيو يا أيها الناس را تل الزل را غلين القرآن الكريم دا خطاب ذكر كي جدار طول عالم دبار عالمي كتاب دي ذكر يا أيها الناس يا ايها الناس يا خلق اعبدوا ربكم بندگی وكيد اخبر رب بندگی صرف رب ده پار خاص ہے دبل چا بندگی من کو در رب بندگی ولی وكيد دعوه شلا اس پہ دلائل راوی ذکر رب غزاد دی الذي غزاد دی خلقكم چتا سے پیدا کړی ہے چا چ پیدا کړی نو دا بندگی کو کن دا سر تا چا در کړی اغه ته ټیټ کن دی قبر والا دی پیر خود نه در کړی جدی ټیټ دا خدای تعالی الله درکړی دا سر د خپل الله ته ټیټ غیر الله ته مونږ ټیټو او دا الله بندگی کوي واز هغه ذات چې تاسو پیدا کړی ولذین هغه کسانی پیدا کړیو من قبلکم چې تاسو نه مخکیو دا بندگی ولې وکړي لعلکم تتقون دې لپاره چې تاسو بچی د ورنه چې بچی د ورنه کړه تقوا به درکې راشي د شرک نه ځان بچ کړي دا اللہ توحید اختیار کی مدور نو بچ الذي جعل لكم الارض فراشا نور دلائل در توحید ذکر کی الذي دار بغزاد دے جعل لكم چ جوڑ کڑے رستا ز دپارا الارض دازمکا فراشا غڑی دلی پشان د بسترے لازم کہ سونه خپل غڑ ولید اللہ رب العالمین فراشا فراش بسترے تو فراش تو ذکر ویلو چ دی زمکا کی ناشنا کمال لے تک په سفر رواني او تاسو ر بستر نه میکنه نو ته په دې باندې سم لږ تاسو خوب په پوره کې برابرۍ دی دی باندې او فراش او تدې د وجه نه موي چې نه ډېر نرم ده او نه ډېر کلک ده کدا به خې کلک وي لکه ټول د سیو له کدا کار کمر نه به په کې فصل نه کړل کېږي کویان کناستل وغیرہ دا به ګران نه فائدې نه خسته کېږي بوټي او باغونه به دا ګران او کچرته بیخی جبا جبا وې بیا په ټوله خټه خټه وې باندې پکې به سامان کې د بنیادونو داستنې پکې نه نالې دی کړ بیا هم تی فائدہ سامان اخسته کړه نو الله رب العالمین د سي هموار او برابر او درمیانه انداز کې پیدا کړل د الله ته وګوره کړه د سونو خپل ځمکه غړولې و سما او اسماني جوړ کړې دې بنا انچت اسماني سونو خپل چت دل جوړ کړې دا بغیر دستونه نه ګورو درولې ته چې ورکوټه چت جوړې نه یاو ته دیوالونه کې غاړو ته یاو لمینس کې ستنه ورکړي خو الله رب العالمین یو ځکه مستنه نه دا ورکړي بغیر عمدین بغیر دستونه نه الله ودرولې اسمه بیا دې ته وګوره وانزل اور اور ی الله تعالی من السماء دا اسمان د طرف نه ما ان وبد باران دې ته وزدري ز اسباب یوازې الله کائنات پیدا نکړو چې بزمکه پیدا کړو بس اسماني پیدا کړو نه بلکه د زمکه او اسمان په مینځ کې یو نظام یې جوړ کړ د وریزو وریزی راځي او پاری کې وبو جمع کی او دا غینه به په ترتیب ترتیب باندې راوریږي لاندې ګوره د اسمان نه الله وبو ورېد باران خدای وګچ راوریږي په دې کې څه فائدہ ده اوس دا ذکر کړ
فأخرج به نروباس يلا بدي وبان من الثمرات قسم قسم ميوي وغلي رزقا لكم دفارة فايدة استأسو ثمرات نمرات دي آمدني أو ميوي أو غلي ثمرات معنا قميو مكوا سرب زكا چلاغي دي پار خبل لفشتك نفواكه فواكه ميوو تاو ثمرات ولیکي غلو او ميوو طولو تا رزقا لكم دفارة فايدة استأسو رزق لكم کوم دا معنا مکه وسر چې د پاره د خوراک تاسو رزق ور دي جامو تم وي لباس رزق چې کوم دی دی اولاد تم وي رزق د استاد کور رزق دې تعالی الله در کړي رزق لكم دی وجن علما معنا کې انتفاع لكم د پاره تاسو د فائدې ها چې کله دا ټول کائنات الله پیدا کړو تاسو الله پیدا کړی مشران انسانان تاسو نمخ کې د الله پیدا کړو زمک الله پیدا کړ اسمانونه الله پیدا کړ او بل نار وری رزق په دی باندې الله دې زمک نه رو باسي نه عبادت بوز نه چا کو ها ایواز د الله اوس بس کې عبادت بده بل چا قبر والا تبصر کیته غیر الله تبصر کیته اغه نه بوس مددونه غواړي نه فلا تجعلون مگر زوی مجوړوي لله اذا الله سره اندازن شریکان الله سره شریکان مجوړو الله رب العالمين سر برخداران نشتر نئی بر شریک چتاونو سر برابر چتاونو سر عدناشتا یو قسم شریک مسر نشتر وانتم تعلمون و تاسو خب ہوئے گئے خب دی پوئے گئے چی دا طول کارون اللہ رب العالمين کئے نبیو سوالی شریکان جوڑے یا وانتم تعلمون خب دی پوئے گئے چی اللہ تعالی شریکان بزان سر ندی جو کڑی وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا صدق الرسول صلى الله عليه وسلم والكتاب دعوة ذكر كي خب طريقة التحدي بانده تحدي من الچلين جيور كده ده قرآن أو ده صاحب قرآن تصديق ده بده آيات كي صدق ده ده چه گورا زمان ده نبیم پا حق ده و ده كتابا گورا ده شك نخالي كتاب ده كتاسو وائه چه ده زمان ده نبی ده زان نجو كده ده نبی تاسو لار شي غړغړ شاعران درکې دي دا نبی خلا شاعر هم نه دي تاسو غړغړ تعلیم یافته خلک دیو شاعران دي دی. قرآن په شان یو صورت راوړی کنه زه یو صورت خو جوړ کده دې په شان یو صورت هم جوړ کړو ټیک د بیا د نبی د ځان نه جوړ کړی دا قرآن خو چې کله د دې قرآن په شان یو صورت تاسو نه شاعر راوړل معلومه دا شو چې دا د الله کلام دی او دا رسول د الله رسول دی او تاسو به باطل یې نبی د جهنم اور ته تیار شو چې په قرآن باندې ایمان نه راوړل وَإِن كُنتُمْ كَثَرْتَ تَاسُ فِي رَيْبٍ فَشَكِّ دَالَّ رَبُّ الْعَالَمِينَ مُنْكِرِينَ تَخِطَابَ كَتَاسُ چرته په شک کې مما دا کتاب نه نزل نه چې نازل کړي دی لګ لګ على عبدنا فخبل بنده باندې مرته ویل مخکې اياک نعبدوک چې کوم ځای کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اوچت مقام ذکر کیږي التبدا غوي صفت کیږي په عبد باندې زما بنده دلته ورته الله سي زمون بنده دا بندگی چې دا ډېر خپل صفات دي ځکه الله فرمایي کشک وای په کتاب کې چې موږ نازل کړی دی لګ لګ په خپل بنده باندې نفعتو تاسو راولای دی سورته یو سورته مې مثلی په مثل دی قران باندې مې مثلی کې دا هاذ امیر راجی دی ما انزلنا تا دا مې ما نزلنا چې کوم ذکر دا چې ما کوم کتاب نازل کړی دی کنه د دې په مثل کتاب راولای شابه او ټول کتاب نه یو صورت راولای ځه نو یو صورت دا مدنی صورت دی کنه سورته بقره د دین مخ په مکه کې څومره صورتونه راغلي او دا ابتدایي مدنی دی نو د دې صورتونو کې مکی صورتونو کې مختصر مختصر مشته زه دغه مختصر صورت په شان یو صورت راولای ځه کم چې په مکه کې کم صورتونه نازل دي یو صورت راولای کچر تتا سرشتونی ودعو شهداءکم اور او بلیتا شخپل مددگاران او معبودان من دون الله سوا د الله نا ودعو شهداءکم شهدان مراد د دوی غ معبودان دی چې دی به لازم را رسیدي مدد کوي الله اذا بیت مسراواس کوي هغه مسراجه مکه او بیا په شریک باندې یو صورت جوړ کوي زه یو طرف ته ځان لازم ده نبی دی او د سرما چې کوم کتاب نازل کړي او سره دی او بل طرف ته تاسو ټول او سره د خپل معبودانو مرګري شي هغه ته به وازونه وکړي دویم شهدا په معنا د علما راځي خپل پوی خلک راځي مکه ځه
دریم شهدا په معنی د گواہی ورکون کو راضی خلق را جمع کوي په گواہی کې چې د دې خبرې گواہی وکي په صدق سره او په عدل سره چې آی واقعي ستاسو دا چې کما هغه خبرې دی د قران په مقابل کې جوړوي آی دار دی قران مقابله کولې شي نشي کولای ستاسو شهدا را وغوړی مشهور معنی به کېدای ستاسو معبودان او مددګاران من دون الله سوا د الله نه ان کنتم صادقین کچر تاسو رښتونی یې کتا سو رښتونی یې په دې خبره کې نه فی زعمکم انه کلامه صلی الله علیه وسلم ک په دې دعوه کې رښتونی یې چې دا ګری د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل کلام نه زی تاسو هم جوړ کړ چې دې جوړول شي ملته نه شي جوړول وس دین دادا ان کنتم صادقین بان الرسول افتراه که په دې خبره کې رښتونی چې د نبی او د رسول دا قران د ځان نه جوړ کړی دی دا چې کله فاتو به سورۃ سره متعلق شي نو په دې کې رښتونی تاسو یو سورۃ به راوړی کله دا غننګ سورۃ انفال کې دی دې کافرانو به لو نشاء لقلنا مثل هذا بعضی علما وایي دا هغه خبره ته اشاره ده چې دی وی لو نشاء لقلنا مثل هذا کومه وګورې قران په شان خبرې به مونږ مو کو نلوی نو په دې دعوه کې رښتونه نه وی کنه یو صورت راو لازم ته خو جوړ نشي جوړوالی نو فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره وزدلتا مکمل د دین نه فی کوي چې نم دا کار مخکې کړه نه به اینده کې وکړي د دین مخکې په مکه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دیار لسکاله تیر کړی دی آغا وقیم داکار مشرکانو نه دیکھڑے غڑ غڑ شاعران پکی موجودو دیر فصحا و بلغا پکی موجودو پا یو یو مجلس کی بے فی البدی قصیدی ویلے عربو پا عربو کی دمر ماہیر خلق و ذہین چی یو موضوع با دی ولوار کڑا وس نو لکل لکل پکنو لکا زمان شاعران چی یو مخ شیرون جوڑے کنا صرف یو صفا دو دری ورازی پایی که سوچو نکا ورانی بیائی ورانی و چې کچر د جلسو پروګرام کې په یاد یاد دي پرچې مخې ته غوې نه وای صرف پینځل شپږ اسکرخي بس او د عربو شاعران به څنګه په سوره شعرونه به بغیر د سوچ او فکر نم دا اوس به شروع کړ په یاد به ویل یو واقع برا او یو د شعرونه ورته شروع کړ فل بدی شاعری دی ته و چې مخکې نه دی ته نو سوچ کړی دی نه دی مخکې نه هغه شعرونه یاد کړی دی نه دی لیکلی دی بس اوس لکه لازم چې خبرې کوم ته په شان د شروع شعرونه به قصیدې به ویل سونو سونو اشعار دی دومره ماهر خلک هغه ماهر خلک د قران مقابله نشو کول د دې په مقابل کې کلام نشو پیش کول د دې کتاب ځکه الله فرمایي فإن لم تفعلوا پس که چرته تاسو دا کار نشئ کولای ولن تفعلوا چر بیا اینده کې مو نشئ کولای چر نشئ کولای نه مخکې کړي نه بیا او دا پیشنګوی ګوره د قران اوسه پورې روانه ده او دا چیلنج مو اوسه پورې روان دی د زمانه کې فَتَّقُوا النَّارَ الَّتِي نُزَانَ بَچْكَي بِيَا دَا غَوُورْنَا او یا ریگئی دا غَوُورْنَا وَقُودُهَا النَّاسُ وَچِ خَشَاد دا غِي خَلَقْ دِي وَالْحِجَارَةُ وَغَٹِ دِي اُعِدَّت دا غَوُور تَيَرْ قَلَشَوَي لِلْكَافِرِينَ دا پارا دا عذاب دا کافرانو بیا پا دا غور نزان بچکی کن ایمان پی راو چی خدا تا پتر چی مون دا قرآن مقابل نشو کولی دا دی پشان یو صورت مونگا نشو جوڑا ولی نبی دا اغور نزان بچ کئی چی دا غی خشاک خلق دیو گٹی دی خشاک خلق دی خلق سوگ دی خلق دی کافران و مشرکان لکه دا بروس تو سورت آل عمران لسم آیت کی رازی چی دا کافران ببکی دا خشاک پشان سوزی وقودو هم ناس والحجار و گٹی دا گٹی ولی یادی یو خودی کی اشاره اکڑا دی اور حیبت تا چی دا اور دمر خطرناک دی چی گٹی سیزی نو کم اور چې ګټي سیزی نو انسان سبا سکیتا ته خپل سوچ وکړه چې ګټي بسیزی دویم خپل په چا دا کړی چې دی ګټو نو مراد هغه ګټي دی چې دی مشرکان به داغي عبادت کوو د الله نه غیر او بوتان به ته جوړول او بعضی خلکو به د قبرونو ګټي راخستره او پزان پورې به راخکلی چې دا زمانه وي بادو بس او سو کوئی زمانه چې کوم دې مرض وسخه کیږي او وي جمع پټه کوي سبق کې بیا جبر رواني الله وی دا غټي ومزه په جهنم کې ورواچو د دې د ذلت لپاره د دې د شرک د ذلت لپاره چې دام د سره سوزوم صبر کوا بل قول پکې چا ادا کړي چې دې نه مراد دی حجاره الكبريت
د ګوګل وګټه د ګوګل چې کوم دي د کې اوسو خصوصیات یو دا ډیر اور ډیر خطرناک خلی دویم دا د بدن پوری نه خلی دریم دا دا چې د کې بدبوئی ده بدبوئی ده اورم په تیزیږي او بدن پوری نه خلی دا ګټه د دې د عذاب د پر الله په دی اور کې د ګوګل ګټه ورچولې نعوذ بالله من ذلک چې سم به د بدن پوری نه خته دا اور او بوی به کوي سخا او دا غرنګ دوی له عذاب ورکړ دا اور به تیزی او عدت دا اور تیار کړی شوی لن کافرین د پر د کافرانو وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات دا خو د کافر حال او غویته تخويف او يروا د اخرت د عذاب وس بشارت اخرویه ذکر کئ بال ایمان والاعمال الصالحه په ایمان او پنی کو اعمال باندې د دغه خلکو په مقابل کې چې چا ایمان راوړی دی د الله په توحید د نبی صلی الله علیه وسلم پر رسالت باندې او په قران باندې او نیک اعمال کړی دی د نبی صلی الله علیه وسلم په سنت باندې دوی له جنتونه دي مزید همیشه د پاره اوس د دوی حالات ذکر کړه قران دا طریقه یاد کړه قران کریم کله بشارت راوړي کله تخویف راوړي کله یو مخ کې کوي کله بل مخ کې کوي نو دلته مخ کې تخویف او بشارت کله کله د دې قران کې بشارتونه ذکر شي د مؤمنانو نو بیا د مجرمانو حال ذکر کی دا غوې لپاره د تخویف او یاره راوړي وبشر الذين امنوا وزير ورکا وکسان ته چې ایمان راوړي دي او عمل الصالحات او عمل نیکړي په سنت طریقه باندې عمل صالح دي ته چې اخلاص پتی پرمه چې ته یا کرم دوی یا کنستعين کیږي یو په کې اخلاص د الله لپاره دویم په طریقه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اتباع السنه په کې وي چا چې ایمان راوړو نیک اعمال وکړه دی لزیره ورکه په سمانی ان لهم چې یقینا د دې لپاره جنات جنته ندی باغونه دی تجری چې بهي دی با جاری به من تحت الانهار لاندې د ونو بملو دا غین نه نهرونه دا غین د ونو بملو د لاندې نه نهرونه رواني اشنا منظر دی باغونه دی بنگلی دی پکې او نیرونه پکې روان دي مزیدار د دې انهار تذکرې بیا رستو کړي دا نیرونه چې کوم دي رستو بیا راځي سوره محمد کې الله رب العالمین فرمایي چې دا نیرونه دا سلور قسم نیرونه دي چې دا به په دې دغه کې رواني په دې جنت کې به رواني تیر به دا مزی ورکول کېږي قالت الله رب العالمين فرمائي بينزل السمايات مثل الجنة التي وعد المتقون صفة داغ الجنة وعده قلش ويدا متقيان وصرا فيها انهار باغي كنهرون دي مما اندوبو يو باكي دوبو نير روان سنگو بدي غير آسين چنبوي گندا گندو بنا دي چاو تر دي زينا باتروم مات کلش چاو تر داغ زينا سخان علي مات دي پاك صفاو با سپا كرا پريوزين ندبارا خولي بدي مزيدار بل نیر د سده وانهار من لبن لم يتغير طعمه او نهرونه بيد هغه پيونه چې نه به بدليږي دغه فراک او دغه هغه طعم منه خون دلته چې پيدي کې خو د خاص کر دي موسم د ګرمۍ کې او چې فریزر کې دي کې نه خو د فریج کې سار دی خون سي خرابي دوی مورز ته نه پاتې کی الله فرمایي داسې لبن دي چې لم يتغير طعمه خون به نه بدليږي دا نشنا خبره نه ده چې د پيو نیر رواني ادا چاته کوم فارم نه دي چاته میخه وته تړلي وغاره لښل کېږي او دا غین رواني دا د الله رب العالمین په قدرت رواني سچ په دې مزیدا دا نشنا منظر دي او بل د سنیرونه دي وانهار من خمر اللذت للشاربین او نهرونه به د شرابو چې خون به ورکې سکونکو کسان ولرا سو کی چیز کی ایله مزه ورکې یو خو دنیا ګنده شرابي چې ویس کې نو اخلاق دي خراب شي نشه شي ګډي وډې خولي نه دي ګنده بوی راځي لګي او کله ولټای درولي نه نه دا به خوند ورکې سکون کړ وانا هر من عسل مصفا و نیر ندی شاتو د ګبین مصفا چې بالکل صفا وي صفا او خسته شات شاتو نیر روان مزیدا الله رب العالمین فرمایي ولهم فيها من كل الثمرات او د دې لپاره په دې جنتونو کې هر قسم میوې دي نو قسمه قسم خوراکونه او انعامات هم پکې دي دلته الله فرمایي دې مؤمنانو لزیره ورکړه دې لپاره الله جنتونو ورکې داغې دلاندې منی هرونه رواني کله ما رزقو
کله چې دیله خوراک ورکړی شي منها داغینا من ثمرتین کما میوا رزقن د پاره د خوراک دیله به میوا راوړل شي خوراک د پاره به د نیمه خطه پیش کړی شي. قالو دا جنتیان به وی هذا الذی دا خو هغه سیز دی رزقنا من قبل چې دا خو مونږ ته راکړی شوی او د دې نه مخکې لکه دا سیز خو مونږ مخکې خوړلی نو سم دلته اوس مزو چرچو کې دي که نه نو دا کوم سیز چې راوړلی کېږي نو دا خو به د هغه مخکني په شان پر رنګ کی که نه دې به یاره دا خو مخکې مونږ وخوړلو دا به ځکه وایي و اتو بهی متشابه را بوړی شي دوی ته دغه سیز متشابه د مخکې په شان متشابه به په شکل کې به د مخکنۍ میوې په شان تهوي مثلا تا اوس کجوري وخوړلې وروسته بیا راشي کجوري سیب دې وخوړل بیا سیب راغی دغه رنګه یو بله میوه دې وخوړله ام دې وخوړل بیا امونه راغی ته ویل که دا خو مغه شی دی که نه خوړلی مې دی. الله فرمایي دا خبره دې ځکه کوي چې د مخکې په شان رنګ یې دی متشابه دی په شکل کې نو معلومه شوه چې په خوند کې متشابه نه دی خوند بیا د مخکې نه مزیداری خوند بیا د مخکې نه هغه ډیر ذائقې والا جوړ شوی. اوس سوال دا راغی چې ښا کور خو پیدا شو بنگلی دی جنتونه او باغونه دي نهرونه هم روان دي ښه مزیدار او دا پی چې سړی اوس کې بیا شات شات او پی چې ملګر کې دا ډېر سخت طاقتور سیز دی ګوره دا دومره سړی چې اوبه وڅکي او پی څکي او شات څکي دا بدن کې سخت طاقت پیدا کوي بیا د میوې جدا وخوړلې دا بدن کې سخت طاقت راغی نو دا طاقت چې په دې بدن کې جمع شي نو دا خو انسان کې شهوات راولي هلته به څه کېږي وایي بیبیان شته که نه او سره د هغې غم کوي ولهم او د دې لپاره فیا په دې جنتونو کې ازواج بیبیانې دي مطهرة پاکې ساتلی شوې ښکلې او پاکې بیبیانې ازواج مطهرة دلته مطهرة نه مراد دی تطهیر الابدان والاخلاق دواړه بدنونه یې مزیدار پاک دي او اخلاق یې پاک او مزیدار دي ښایسته اخلاق والا او ښایسته بدنونه والا داسې دي لکه د ملغلرو په شان ته سوره رحمان کې بلته راشي ان شاء الله تعالی. الله فرمایي ښکلي دي او مزیدار دي او دغه رنګه داسې دي لکه یو ملغلره چې پټه ساتلی شوې پټه بالکل چمک او پړق به وایي داسې مزیداري بیبیانې به الله دوی له ورکوي وهم او دوی به فیها په دې جنت کې خالدون همیشه وي. دی بله خبره ذکر کړه یو سړي ته چې دومره ډېرې مزې میلاوي شي که نه دومره ښکلي باغونه دي او تیار خوراک دی دوکان له مزه او کار روزګار مه کوه تشې مستین یې خوراکونه کوه او دومره ښکلي بیبیانې در سره وي نو دنیا کې که لږې لږې مزې در سره راشي که نه نو یو غم مونږ سره لګېدلی یاره یو ځل به مرم دا زموږ دا چې کومې زنانه دي که نه چې کله په سر دړي او کله په خپه دړي او کله پوزه بهیږي او کله زکار وي دې سم چې وخت یې نو یو ورځ به تیزې کنه او هلته دونه ښکلي ښکلي او تللم تې نشته دی نو همیشه دپاره وی الله فرمایي وهم فیها خالدون دوی به کې همیشه دپاره وي دا غم دې ختم شو چې سبا به تې مړ شمه او دا ښایسته حوره به لا چاته پاتې کیږي دا مستا ده ته به م ژوندی او دا به م د سړی. الله اکبر. الله رب العالمین دې دا انعامات زموږ ستاسو نصیب کړي. ان الله لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها اوس جواب دے دے اعتراض اعتراض چې کوم دے مشرکان کړو او بعضی و یهودم کړو ځکه سوره عنکبوت کې د عنکبوت د جولاګي مثال لاغلی غس مکی صورت مشرکان ویل دا څنګه د الله کتاب دی چې په دې کې د جولاګي تذکرہ ده دغه رنګه یهودم دا اعتراض کړو مشرکان به ویل دا څنګه قران دی چې په دې کې وړې وړې خبرې ذکر دي په مقصد خو نه پوهېږي په حکمت کنه دا خو د الله مخلوق دی او د جدا جدا حکمت لپاره الله ذکر کړی دی هلته د جولاګي مثال وسورې عنکبوت کې راشي په دې څومره کمال دی څومره ښکلی مثال دی خو دا بې وقفان خو نه پوهېږي ته شي اعتراض کوي دې وجه نه تر نن زمانې پورې وګورئ څوک چې په اسلام اعتراضات کوي دا ډېر احمق دی خبره پوهېږي نه او په اسلام خو پوهېږي نه فضول اعتراض کوي مثال یې د ړوند په شان دی ړوند چې هیڅ یې نه لیدلی په سترګو فضول خبرې کوي ندق شان الله فرمایي دا منافقان لګي دي اعتراض نه کوي زي او مثال بیان کوم په قران کې دیو دا مثال الله ولی بیان دي کې سم مقصد دي اعتراض نه کوي. الله فرمایي زما خو خدا کزه د ماشي مثال بیان کوم کنه ماشي نه دي چډیر مختصر اندامونه دي دغه یوسف پی او بس یو خړتم دی خطرناک دی ګوره
یو په کوش ډنګی را پیدا شوه دی او دا غرنګ بس معمولی او سو عزای دی یو دوی وزیر دی وړي رجیبه غو نشه دی د سیس چرته په کائنات کې وګرځي سو کې پیدا کولې شي دا کومي بټری کې سو جوړولې شي کومه کارخانه کې سو جوړ کی نه الله فرمایي دا خو زما قدرت نه خېلی ما شه دی ولی نه خو زما مخلوق دی زما مثال ورکو بیا دی آیت کی بیان دے دے حکمت الامثال اللہ فرمائی زیچ دے قرآن کی دا مثالون ذکر کوم دی کے دیر غٹ حکمت دے زکا خلق دو قسم دی یو دی مومنان یو دی کافران زکا مثالون ذکر کی لگے اللہ فرمائی گورا دیر خلق پی گمراہ شو او دیر خلق پی ہدایت تورا سے دا حکمت سوک پدی بانی اترازات چورو کنو گمراہ شی سوک د دینه فائدہ واخلی نو هغه هدایت ته ورسی ان الله یقینا الله لا یستحی دغه الله حیا نه کوي حیا د الله رب العالمین په صفت کې راضی دته نه کې کړی دا انور ځین کې الله رب العالمین ثابت کړی دا په حدیث کې شته ان الله حیی ستیر وسنج د الله د شان سره لایق ده د انسان سره د دې تشبیه مونږ نه ورته دا په دغه کې مراشی ان الله لا یستحی من الحق سوره احزاب کې راځي کنه انت مې الله رب العالمین ذکر کې چې الله رب العالمین د حق د بیان نه حیا نه کوي حق بیانې چې پروا نه ساتي الله رب العالمین او دلته الله فرمایي یقینا الله تعالی هغه حیا نه کوي یعنی باک نه کوي په دې خبره کې او درې ما مثلا چې بیان کیو مثال ما بعوضه فماشي سرا فما فوقها یا زیات د ماشینا الله رب العالمین په دې کې حیا نه کوي په ماشي مثال ورکي او کده ماشینا په برا په بل شی باندې مثال ورکړه د ماشینا بره په بدن کې په زیاتوالي سره او یا په کموالي سره فما فوقه کې دوه معنی دي الله رب العالمین کې دینه بره او په خطه یو سیس باندې مثال ورکړي نه الله رب العالمین په دې کې باک نه کوي او ماشه د الله رب العالمین د قدرت څومره ناشنا نمونه ده تاسو ګورئ کله دا غټ غټ حیوانات ګورئ دا غي سلور سلور خپي کاتی دی وکړه ته دا غیم سلور خپې ها او ماشي کیسه دی سو خپې ها شپګ دی او ور سره چې دی د اتیم خړتم دی کنه د ماشي خړتم دی د اتی خړتم چې دی ور بند دی تاسو لیدلې چې ها دا غلط تلې کنه دا چړیا ګر لا د لاهور چړیا ګر لا کړې تلې اغا دا خلې چې کوم دا اتی دا بند ده اشوک چوته پیسی ونی سی باغ خرتم کیسه راوړی غ مالک لی ورکی خوراک پینه کوي خوراک چې په خرتم کې ونی سی خلی کې لاندې واچي ها او د ماشي د خرتم څنګه دی دا بند دی او کولاو دی دا دومره خطرناک انجکشن دی کنه چې معمولی بجلی لاړ شي او اوس کله ماشي دونه به حیا شي دی چې بجلی په لګیدنی پکې و دې نشوي عادت شو سره بالکل عادت خو به په کونه تخته ده د بجلی نه ویني او که څه چالو وز د دې بجلی نه تختې ولا بجلی کوم څه بجلی نه دا مړه چې دې نه بلاو تخت مشه تک دې نظر کې بس سر در باندې سر وګر خوب بدل خراب بیا ورسته د خپې وګره کله بس سټ غره ما چې ناشنا کو دې په دې دې کې ځلا کوم ستن لګې دلې کنه دا نیډل چې کم دی دې دا دونه خطرناک دی چې دا میخه او دا غین او چت حیوان مضبوط څومره پیړه سر منی دا چې پاږی کینی هغه کې مردل نه کوي دومره ناشنا شي ته نو مړو مامورو باندې اوسېل دی وړو کې باندې وګوره زموږ په چمړه کې دن وردن نه کی او پای کې باقاعده خپل غزار را پری دي او دا غي د لاس به بدن سمره خارخ کوي او اوس په کې دا بل عذاب دی دا ډینګ دی دا په کې لا بل ماشه را غي او سړی ویل کو ډینګ ډینګ یو ورو الله کا پستر ګمورې دا څه شي دی وای دا په کې لا کم ماشه دی نو دا الله د قدرت سمره عجیب نمونه ده او مشرکان چې دیتاس ضرورت الله عز وجل په دې مثال ذکر کوم قران کریم کې الله رب العالمین مختلف حیوانات ذکر کړی دي اول حیوان په قران کې کم ذکر شو ماشي اخیری به کم ذکر کیږي ها اتی به ذکر کیږي الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل سوره الفيل کې بلان تباتی ذکر دي ابرها اتیان به ذکر کیږي نزلته دا وړوکی حیوان ذکر کاته غټ ذکر کړی دی قران کریم کې ډیر حیوانات ذکر دي او ارزه کې مونږ داغي بعضی خواص به ان شاء الله ذکر کو دي کې ناشنا کمالات ځکه دا الله مخلوق دي ناشنا مخلوق الله فرمایي اوس خلق دوه قسم دي
یو مومنان دی فاما الذين امنوا وارجع كسان دي ایمان راوله دي فيعلمون ان ابي پوئی انه الحق او یقینا دا مثال د ماشی دا حق دے من ربهم دی در رب طرفنا مومنان خو چوا وری غوی دا رب دا طرفنا مثال او بالکل حق خبر دا غوی پی ایمان زیت چې الله سره مین ډیر شي و اما الذين كفروا وارجع كسان دي کفر کړي دي فيقولون ان ابي وي کافرانو سی تراز دی د کافرانو کار څه دی بی ادبی دیو جنا تاسو په جهان کې وګرځئ کافر پشان بی ادب انسان به پیدا نه کړ دومره غټ ګستاخ او بی ادب چې په الله رب العالمین اعتراض کوي او دا په کتاب اعتراض کوي او په نبی اعتراض کوي د دنیا غټ ګستاخ او بی ادب شته د دې پشان ګستاخ خبره نشته او دوی بیا موږ ته تهذیب خبره کوي کافرانو ته څه کوي تهذیب خبره موږ ته ته وي ته موږ ته تهذیب راخه تبا من تتحذیب راخه چه مور او پلار مداغان چنو دا لاس نیونی سو دی انسانانو پا فارمونو کی داخل ہوئی او سپیل دی بیڈروم جو کڑا سپی پا کامرا کی سم لیزان سا پا بستر کی او مور او پلار بوزی اولڈ ایج ہومز پنم اداری دی پا یورپ و پا مغرب کی ال تیج کم دی مور پلار داخل لئی ال تیج بوزی پا داوست ٹینشن دی زمان دا پار مداغان چوی پر ایدے دا خلق موږ ته تهذیب راخه موږ ته اخلاق راخه دغه په خپل تهذیب او اخلاق نشته یو سړی چې الله ادب نه کوي د بل بل چا سره ادب وکړي په دا تشې خپل خبرې خزي له چې کوم دی په لاس کې یو ورکړي په یورپ کې وګرځي زراعتي علاقې دی انت خزي له یو ورکړي په غم یې ختکړي دا موږ خزي له حق ورکړي خزي حق دا دی چې په سندا پسې یو تړلي خزي او غریب دا زورونه کوي لګي په پټي کې دا زورونه کوي پټي پیاړي زمن خلق سکے زمن د غریب نه غریب پختونم پختل یو کوي په خزه باندې نه کوي کنه ها خپل لګي مهنت الحمدلله اسلام چې کوم حقونه ورکړي دي هر چاته کزنانه ده کما شوم دي کوالدین او اولاد دي دا غي چې کوم حقونه دي او دا غران ک گاونډیان دي ک نور ضعیف او یتیمانان خلق دي کندې رندې دي دا یو دینم نه دي ورکړي دا یو حقوق صرف په اسلام کې محفوظ دي او کافر او کار سره اعتراضات کوي هر چا کسان دي چې کفر کړي فیقولون ان ابي وي ماذا اراد الله س اراده کړی الله تعالی به دا مثلا په دې مثال بیانولو سره مړو یې الله په دې مثال څه کوي د دین اوس غواړي الله چې دا مثالونه بیانې الله فرمایي اوس حکمت يضل به گمراه کوي الله په دې باندې کثیر ډیر خلق و يهدي به او هدایت ته په دې سره کثیر ډیر وتا د کمال الله دا مثال ذکر شي نو مؤمن په هدایت ته ورسی او کافر په گمراهی شي هو صلی الله فرمایي دا گمراهی دي پسو و ما يضل به او نو گمراه کوي الله په دې سره الا الفاسقين مگر نا فرمان خلق فاسقين فاسق وي نا فرمان انسان ته او فاسق هغه چاته وي چې باغ کې خیر نه او فساد پکې وي دیو جن عرب چې دي منګک تم فاسق وي دا منګک نه دا ډېر خطرناک شی دی پته بچته یو خپل بستر باندې راوړی او خبر به تیری چې سبق پښې راوړی ټول مینه شوې کړی خراب کړی کپڑے به وي ابا ځه خلکو نه پیسې خوړلې اگر بارا اوسه مې کنځلې کوي وته ورته به دی وای منګا کان ابیا مې چوي چې را سما په لاس راشي زما په وسو په سبا کې بس لټ کې به ونی سی مړ به نو بس کو پیسې پته نه ملایي خطرناک شی دی مردار عرب دی منګک تم فاسق وي دا ډېر فاسق شی دی خلق له zarar ور کوي تکلیف ور ور کوي د چا دانی خرابي او چا چې کوم دي غلطه کله نقصان رسي او کله نور شي نه فاسق دي کافرانو کې فسق کې کته فسق مشته او بر فسق مشته کافر چې په اعلی سطح باندې فاسق ده او کله کله مسلمان کې فسق راځي یي مسلمان او د ګناه کارونه کوي د الله تعالی فرمانه او کبیره ګناه هم فاسق شي بیا دې کې درجات دي بیا وس الله فرمایي دا فاسقان سوق دي بيان صفات الفاسقين کوي وس دا کوم فاسقان دي المعترضين بالقران چې سوق په قران اعتراضات کوي الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه وس الله فرمایي الذين دا فاسقان هغه کسان دي ينقضون چې دي ماتي عهد الله لوز د الله من بعد ميثاقه رست د مضبوطه علي دا غينا الله رب العالمین سره مضبوط لوز کړی دی او دا مضبوط لوز نه بعد د الله سره لوزونه ماته دا فاسقان دي
دا کم لوز دے چدی مات کڑے نباز ہوئی دا لوز دے پا عالم الذر کی او پا عالم الارواح کی لکا تاسو نے بروس کو صورت عراف کی رائش چل اللہ رب العالمین دے طول انسانان دا روحنا پا عالم الارواح کی وطویلے الستو بے ربکم آئی جستاس ربنی قالو بلا طولو ویلے ولنے اللہ تزم ربی دا کافر و دا طول انسانان کو مسلمانان طول روحنا دا اقرار کرے لے ورہ دا خبر خسڑی نہ یری منگ نہ دسار ڈوڑی ہی رہا چسم پڑھ ناشتے کی لا پاتی دا چھ دا عالم ارواح خبر بنتا یا دی شوی دا خو یاد خو ندا کنا منتا دا خبر بے منتا سوک را یاد دی پیغمبران او کتابون دا اللہ دا پیغمبران او کتابون دید پر را لگر چھ آغا خبر منتا را یاد کی جگورا تاسو یو زیک دسی و اقرار کرلو انسان تاو بورا دا بازی عقل پرست خلق دا خبر نمانی کم زیک شوی اقرار منتا سر یاد دی گی نو دنیا کے دید زین خلق شتا زویم اتا پا دنیا کے دسی زین سر پیدا کا دسی زین مال پیدا کا چھ دا مور دا خیٹی خبری ماتا ہو کیزا خڑی او وقت پر تیر کڑے لس میں آشتی نہ میں آشتی سوکشتا نا او وقت تیر کڑے کا نا اچھا انسان در دا حالت پتہ نہیں لگی دا لاسا کہ چھ سو پوری دا خبری لا نہیں دیز دکڑی آغا پوری دے پا خبت نمی آغا خبری متا نہیں آدی ما با دسی پای خوڑا لاؤ دسی بنے کولا دسی بنے کولا مور پلار و تاوی تبا بیما وی او داسی وی او داسی وی بے خان دیزان بور وی خان دس چل شوی وی انسان تا آغا خبری نہیں آدی پاتی لادا چھ دا عالم الارواح خبری متا یادی دا حالت پا من طول تیر شوی دے قرآن را تاویلی و انبیاء دی دا پار را غلی اللہ فرمائی دا فاسقان آغا لوز ماتک چی آل تخوی لوزو کچھ تزمان ربی امون بستا احکام منو کچھ دنیا تر آغا نبی و کتاب میرا ولی دوسی نمائی لوزو نماتی لگیا بازی وی چی دا لوز آغا لوز دے ما اخذ اللہ علی السنت رسوله من الناس د دین مراد هغه لوز دی چې هر نبی دنیا ته راغلی دی او خلکو ته بیان کړی دی او خلکو ته د الله ر توحید دعوت ورکړی چې خلکو زه د الله رسول یم او د الله توحید منی او بیا هغه خلک را لګېدلي په دغه لوز باندې نه دي پاتې شوي لوزونه یې مات کړی دی د الله ر توحید نعمه خړولی د نبی د رسالت نعمه خړولی د وحي نعمه خړولی دی د فاسقان بل هذا ويقطعون ودي پرې کوي ما امر الله به اغه سچ الله تعالی په غیبانی امر کړی ایو صلا چې هغه دی پیوس کړی شي د کم سیس په پیوس کولی چې الله امر کړی هغه ماته یې لګیا دی هغه قطع کوي د وصل په ځای قطع کوي قطع پرې کول ته وصل یو ځای کول ته دا الله په سبا نه امر کړی چې پیوس کړی شي د دې نه مراد ټول رسولان دی الله وی پر رسولانو باندې ایمان راوړی ټول آسمانی کتابونه منل چې دا ومني او دین اسلام قبل اول او د الله احکامات منل د نبی طریقې منل دوی راولګي دا ټول خبرې ماته کړې چې دا نه مني کړو فاسقان دا موږ نه مونږه پابندې نه نشته زموږ خپل خوخه دا په خپل خوخه به ژوند تیر دا څنګه په دې کې سیل رحمی داخله ده خپل ولی الله فرمایي دا خپل ولی قائمه کوي یو بس خطا له کو ساتي دوی راولګي دا ماته په معمولی معمولی خبر باندې خپلوان سره خپلوانی نه پریدي ترک تعلق کوي او بیا الله فرمایي ويفسدون في الارض او دوی فساد کوي په دې ځمکه کې د فاسقان فساد فساد یې څه دی په قران باندې اعتراضات په نبی باندې اعتراضات د نبی صلی الله علیه وسلم د اتباع نه لګي خلک باندې کوي دا دی هغه فساد دی اولئک ذا کسان هم الخاسرون خاصم دیدی تاوانیان اللہ فرمائی دا پورا تاوانیان تاوان والا خلق ہے تاوان کے پریوات خسرت دنیا والا آخرت دنیا کم تاوان دیر دیو آخرت کم تاوان دیر